جمهور رئیس ترامپ د چین او شمالي کوریا ترمنځ تجارت وغند او د شمالي کوریا د اټومي قوه په مخنیوي کې د بیجنګ د هڅو په هکله شک څرګند کړ. د چین په شمال غربي سیمه د ګازو د یو پایپ لاین د چاودنې له کبله لږ تر لږه 15 کسان وژل شوي او 9 تنه نور ټپیان شول. دا په دې اونۍ کې دا ډول دوهمه وژونکې پیښه بلل کیږي. په وینزویلا کې د هغه غلا شوي هلیکوپتر ویډیو خپره شوې چې پکې د وینزویلا پولیس اوسکار پریز باندې د دې هلیکوپتر د غلا کولو او بیا په دوو دولتي ودانیو باندې د ډزو تور لګېدلی. د سعودي عربستان، مصر، بحرین، متحده عربي اماراتو استازي نن د مصر په مرکز قاهره کې غونډه کوي تر څو د خپلو 14 غوښتنو پر مقابل کې د قطر د حکومت په ځوابونو خبرې وکړي. او د برټانیې صدراعظم تریسا می وایي ډاډه ده چې د برټانیې روغتون به د هغه ناروغ ماشوم د درملنې لپاره پر ټولو لارو چارو باندې غور وکړي چې مرګونې ارثي ناروغي لري.